نن زمونږ د دوو آسانو کلمو او ډیرو عظیمو کلمو وظیفه ده دا کلمې چې دي د الله تعالی ته انتهایی خوښې دي او د بخاري شریف حدیث ته اخیری چې الله تعالی ته دا نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دوه کلمې داسې دي چې په ژبه ویل خو ډیر زیات آسان دي لیکن د تلې په میزان کې ډیر زیات درنې دي. نو هغه کلمې کمی دي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. مسلمانانو دی وظیفې سره چې کم برکات الله تعالی انسان ته ورکوي، د ژوند کې تبدیلی راولي، د ژوند خوشحالی ورته ورکوي، انسان سره هر قسم مدد د الله تعالی شامل حال کیږي، وسعت پراخي انسان باندې د دې کلمو په برکت سره راځي. لہذا دا دوه کلمې تاسو خامخا د دې دا وظیفه وکئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډیر معزز محترم مسلمانانو، شروع کوم په نوم د الله چې ډیر زیات رحیم او کریم دی او په احمد مجتبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف چې انتهایی شفیق پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام الله تعالی مو تاسو ته راکړي. نن د دوه عظیمو کلمو وظیفه چې په ژبه ډېرې سپکې دي یعنی اسانې دي او په تله د میزان کې ډېرې زیاتې درنې دي، لهذا د دې دوو کلمو تاسو وظیفه وکئ. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه نه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې دوه کلمې چې په ژبه باندې ډېرې سپکې دي یعنی مطلب سپکوالی مطلب دا چې اسانې دي او په تلې د میزان کې ډېرې زیاتې درنې دي او د الله تعالی ډېرې زیاتې خوښې کلمې دي. دا دوه هغه کومې دي؟ سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. لهذا د دوه وظیفو چې تاسو وظیفه وکړه او دا تاسو خپل مشغله جوړه کړه د خپل حاجتونو دپاره د خپلو مقاصدو اسانېدو دپاره، نو انشاءالله چې الله تعالی به ستاسو تمام حاجات او مقاصد پوره کړي. لومبۍ خو دا خبره ذهن کې کېدوئ چې کم انسان سحر او ماښام دا دوه کلمې وی په دې انسان باندې به د سره غریبي نه راځي، د انسان حاجات په الله تعالی پوره کوي، مقاصد به الله تعالی اسانوي، کاروبار کې به برکت راځي، په کور کې به برکت راځي، په صحت کې به برکت راځي او بل دا چې د ګناهونو د بخشش یو غټه ذریعه ده دا دوه کلمې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. نو تاسو سحر مون نفس هم سلوارې وایي، د ماښام مون نفس هم سلوارې وایي او داسې کې وایي کوشش وکړئ خبرې پکې چا سره مه کوئ، انشاءالله چې الله تعالی به دغه د رزق وسعت او پراخۍ دپاره به ستاسو دپاره دا کافي شي. اوس که انسان غواړي چې زما حاجت دی او دا حاجت دی الله تعالی زما پوره کړي، زما د الله تعالی دا مقصد اسان کړي، زما د الله تعالی داسې ناممکنه بیماری ده چې هغه نه ښه کېږي هغه د الله تعالی ښه کړي، نو د دې دوو کلمو په برکت سره به الله تعالی دا تمام حاجات الله تعالی ستاسو پوره کوي. دا دوه کلمې به تاسو صرف 2 ورځې وظیفه ردې کوئ او هر سحر او ماښام مونځ نه پس په هم سلسله وارې وایي، دا به پابندۍ سره روزانه وایي او کومه چې دا 2 ورځې وظیفه ده نو دا به صرف 2 ورځې تاسو کوئ. لومبۍ خو به په دې طریقې سره کوئ مسلمانانو چې د مازدیګر مونځ کله وشي نو مازدیګر مونځ نه پس په دا وظیفه تاسو تر ماښام مونځه پورې کوئ یا ماښام مونځ نه لږ مخکې به تاسو خپله وظیفه ختموئ، یعنی تقریبا 40 منټ به دا وظیفه کوئ، د 40 منټ نه پس به بیا تر د ماښام اذانونو پورې په دعا کې تاسو مشغولیږئ. د هغې طریقه کار دا دی چې د مازدیګر مونځ وشي نو تاسو به 11 پیرې درود شریف ووایئ. کو هر درود وي کو درود ابراهیمی مو وي نو ډېر زیات بهتره به وي ځکه دا ډېر فضیلت والا درود شریف دی او موږ اکثر وایو چې درود شریف تاسو ځکه وایي چې دا درود شریف الله تعالی قبول کړی دی، الله تعالی په خپله په نبي پاک صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف را لیږي او فرشتې به هم درود شریف را لیږي. لہذا تاسو چې کله کېنئ 11 پیرې درود شریف وي بیا به 314 کرته سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. دا به تاسو 314 پیرې وایي، هغې نه پس بیا تاسو درود شریف ووایئ 11 کرته، هغې نه پس به د خپل حاجت او مقصد دپاره دعا وغواړئ، خو دعا نه مخکې هم درود شریف ووایئ، وروسته هم درود شریف ووایئ. په سبا ورځ چې کله بیا راشي د مازدیګر مونځ نه پس نو بیا به تاسو دا وظیفه شروع کړئ، د مازدیګر مونځ نه پس تاسو به 21 کرته درود شریف ووایئ 21 کرته او د هغې نه پس به 100 او 1 مرتبه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم دا وظیفه به تاسو وکئ. بیا به 21 کرته درود شریف ووایئ، د هغې نه پس به بیا 11 پیرې درود شریف د دعا دپاره ووایئ. دعا څنګه چې د 11 پیرې درود شریف وي به 11 پیرې یا ارحم الراحمین
یا ذا القوة المتین یا ارحم الراحمین یا ذا القوة المتین. دا به 11 کرتې ووي. د هغې نه پس بیا دعا د خپل حاجت دپاره وغواړئ، مقصد دپاره، بیمارۍ دپاره، پریشانۍ دپاره، د غرنګې د کاروبار دپاره، د رزق د وسعت دپاره، د نکاح د بندشونو دپاره. تاسو چې څه قسم دعا غواړئ الله تعالی به انشاءالله قبلوي. د هغې نه پس په د 2 ورځې وظیفه چې تاسو وکړه نو څه ناڅه صدقه د الله تعالی په نوم باندې مدرسو ته، جوماتونو ته، امامانو له، علماو له، طلباو له، کونډو له، یتیمانانو له، یا دغه رنګې غریبانان دي ستاسو په محله کې، هغوی دپاره څه ناڅه صدقه وباسئ. او دا صدقه په دې نیت ورکړئ چې مالک الله دا صدقه زه ورکوم د خپل حاجت د پوره کېدو او مقصد اسانېدو دپاره الله ته زما دا حاجت پوره کړي. نو انشاءالله چې د 2 ورځو کې به ستاسو دا حاجت الله تعالی پوره کړي. بله دا خبره چې کوم مې درته 100 پیرې وښودله دا به سحر او ماښام خامخا د هر مانځه نه پس وایي. یعنې سحر مونځ نه پس 100 پیرې، ماښام مونځ نه پس 100 پیرې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. دا تاسو پابندۍ سره انشاءالله شروع کړئ. الله تعالی هم خوشحاله ساته. الله تعالی دې ستاسو د زړه مرادونه پوره کړي. جزاک الله.